میاشتې مبارک مسلمانو د میاشت رمضان مو مبارک دویم حصہ کی برکات تر نظر مومنانو لوی فضل د سبحان مو مبارک اخر حصہ دی بچ کبیلا زبونو مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک لتا زار مومنانو لوی فضل د سبحان می مبارک پاکی معاف کیږي مخکې وروسته ګناهونه مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک شوم تریزار مومنانو لوی فضل د سبحان می مبارک یاد عبادت عظیمه میاشتې مبارک مسلمانو د میاشت رمضان مو مبارک ګرانا د مغفرت عظیمه میاشتې مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک غفیل نشي پکې کړه عبادتونه مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک شم تریزار مومنانو لوی فضل د سبحان می مبارک پاکی معاف کیږي مخکې وروسته ګناهونه مبارک مسلمانو د میاشت رمضان مو مبارک تری نظر مومنانو لوی فضل د سبحان مو مبارک الله د دې مقدس مورور مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک وای قرآن د سترګو تور شم تریزار مومنانو لوی فضل د سبحان می مبارک وخشي زیا نکړي کوي پر منونه مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک شم تریزار مومنانو لوی فضل د سبحان می مبارک پاکی معاف کیږي مخکې وروسته ګناهونه مبارک مسلمانو د میاشت رمضان مو مبارک تری نظر مومنانو لوی فضل د سبحان مو مبارک یا په خوب چې نشید نتیر مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک ګرانا دمو کنشید نهیر مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک وای عبدالغفور توحید کرم در توازن مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک شم تریزار مومنانو لوی فضل د سبحان می مبارک پاکی معاف کیږي مخکې وروسته ګناهونه مبارک مسلمانو د میاشت رمضان می مبارک شم تریزار مومنانو لوی فضل د سبحان می مبارک